بسم الله الرحمن الرحيم د لوی او بخښن کې خدای په سپېڅلې نامه سره شروع کوو. نن ورځ موږ او تاسو وینډوز 7 شروع کوو. تر هر څه څخه مخکې باید موږ د کمپیوټر د تعریف څخه یې شروع کړو. لومړی د کمپیوټر تعریف. کمپیوټر هغه برېښنایز اله ده کوم چې پروګرام منونکی دی. کمپیوټر منطقي او محاسبوي اجرات ترسره کوي. منطقي فرضاً مثال وای سبا روژه ده، وای سبا دې اعلان وکړي چې سبا روژه ده، وای بل فرضاً وای سبا دې اعلان وکړي چې سبا اختر دی، او سیلابونه راتلل دې ته موږ منطقي اجرات ویلی سو. او بل محاسبوي اجرات لکه ضرب، تقسیم، جمع، منفي چې موږ پکښې محاسبه کولی سو. بل راځو، کمپیوټر پر دوه ډوله دی، هارډویر دوهم سافټویر. هارډویر هم لیدلی سو هم یې لمسولی سو، لکه کیبورډ، موس، مانیټر او د کمپیوټر نورې پرزې چې هم یې لیدلی سو هم لمسولی یا لاس وروړلی سو. دوهم سافټویر دی، سافټویر لیدلی سو خو لاس نه سو وروړلی، لکه دای که نه لیدلی سو خو وینه لیدلی سم، زه خو دا وینم خو مګر لاس نه سم وروړلی. بل رزو، کمپیوټر څلور اجزاوې لري. اول ماوس، دوهم کیبورډ، دریم مانیټر، څلورم سی پی یو. ښه، اوس رزو دغه ځای ته لکه دا چې ټوله وینې دا ټوله ته ډیسکټاپ وایي، ډیسکټاپ ویلی سو، ډیسکټاپ. او دغه ته هر یو ته آیکن وایو، آیکن، آیکنز، آیکنز. او دا شنه صفحه چې وینئ دغه شنه صفحه دې ته بیکګراوند وایو، بیکګراوند ورته ویل کېږي. او دغه تاسو چې دا ژر شوي ورباندې وینئ دې ته ماوس پوینټر ویل کېږي. بل رزو، دې ته سټارټ مینیو ویل کېږي چې تاسو کولی شئ چې یو سرچ یو شی پکښې پیدا کړئ، د مثال په ډول سره لکه ورډ راخلاصول، ورډ فیډ راخلاصول او داسې نور شیان. تر دغه ځای څخه بیا تر دغه ځای پورې کویک لینج ورته ویل کېږي. تر دغه ځای پورې نوټیفیکیشن ایریا یعنی د معلوماتو ساحه. او دغه ټول تر دغه ځای څخه بیا تر دغه کونجه پورې ټاسک بار ورته ویل کېږي. رزو، تاسو چې د رسا کلیک وکړئ دلته موږ ته یو لیست لیدل کېږي چې د پاپ اپ مینیو سره باندې په نامه یادیږي، پاپ اپ مینیو. او تاسو چې دغه وینئ دا ته فرعي ریبنونه دي، فرعي دي، فرعي ګروپ بټونز. او دغه چې تاسو وینئ دا کوچنی ټیکي دې ته لینکس ویل کېږي، لینک یعنی ارتباطول. ښه، نو اوس راځو د پاور څخه یې راشروع کوو. لاک، زما کمپیوټر راته لاک یعنی مړې کړ، کمپیوټر راک لاک. شارټکټ کې وینډوز بټن ال دی، شارټکټ کې وینډوز ال شارټکټ کې ده چې موږ ته مکمل خپل کمپیوټر راته لاکوي یعنی کولپوي. دوهم سویچ یوزر دی، فرضاً مثال ما درې یوزره یا دوه یوزره جوړ کړي دي، زه غواړم چې دا زما یو یوزر څخه ولاړ سم بل یوزر ته، نو موږ د سویچ یوزر څخه استفاده کولی سو. او بل ساین اوټ، فرضاً بیا هم ما یو دوه درې یوزرونه جوړ کړي دي، اوس زه غواړم چې زما یوزر مکملاً بند کړم چې د هغه څخه ولاړ سم بل یوزر ته، دې څخه موږ د ساین اوټ څخه استفاده کولی سو. د درس په وخت خبرې مه کوئ. بل رزو سلیپ ده، سلیپ موږ ته مکمل کمپیوټر بندوي خو پر ریم باندې چارج نه بندوي، مکمل کمپیوټر بندوي خو پر ریم چارج نه بندوي. او هایبرنیټ، لکه فرضاً مثال ما کمپیوټر را خلاص کړی دی، زه غواړم چې پر همدغه ځای دې زما ته دغه پروګرامونه دغه شان دي ما ته پر همدغه ځای ودرېږي، په نور شي دې بالا کار نه، زه مکمل کمپیوټر مړ کوم. هایبرنیټ مکمل کمپیوټر بندوي خو چارج نه خوري. که چیرې زه اوس بله ورځ راسم یا داسې دوه درې ساعته بعد راسم کمپیوټر ولګوم، نو دا زما پروګرامونه پر همدغه ځای ولاړ دي خو دا چارج نه خوري. هایبرنیټ، د سلیپ او هایبرنیټ ترمنځ فرق دا دی، صرف او صرف سلیپ چارج خوري او هایبرنیټ چارج نه خوري. هایبرنیټ هایبریک شټ ډاون
او بل فل شټ ډاون. دا دواړه تقریبا سره یو کار کوي، یعنی کمپیوټر سره مړ، دواړه کمپیوټر مړ کوي، بل رزو ریسټارټ کوي. ریسټارټ کچیر زموږ کمپیوټر یا فرضا نه پورته کوي، نو کچیر موږ راسو کمپیوټر ریسټارټ کو، نو بیرته خپل دی په اتومات ډول سره لګیږي، نو فرضا په اتومات ډول سره دغه کوي پورته کوي. بل رزو د ویو ته، ویو خپل ښکاره کولو ته ویل کیږي. ویو ښکاره کول لارج آیکن، آیکنونه ټول راته غټ کړه، وینې څونه غټ شول، هر یو تقریبا بیخي زیات غټ شو. بل رزو میډیم آیکن، زه غواړم چې د هر آیکن مې کوچنی سي، یعنی نرمل سي، زموږ تاسو په اصطلاح میانه، وینې میانه شول. یا بل رزو سمال آیکن، زه غواړم چې تر دې لږ کوچنی کړم، دا بیخي دام وم بیخي غټ دی، وینې اوس څونه کوچنی شول، بیخي بې اندازې کوچنی شول. بل رزو اټو ارینج آیکن، دا څه کار کوي؟ فرض مثال وینې، د هر آیکن څونه منظم، غیر غیر منظم دي، او د یو ځای څخه بل ځای ته هم وړل کیږي، خو زه غواړم چې دا منظم سي، یو خو منظم سي، او بل د یو ځای څخه بل ځای ته یو نه وړل سي. نو راسئ په اټو ارینج آیکن باندې کلیک وکړه، وینې یو خو منظم شول، او بل د یو ځای څخه بل ځای ته نه وړل کیږي، وینې نه وړل کیږي، هر څونه چې وړئ نه وړل کیږي، صحیح شو. بل رزو الاین آیکن ټو گریډ، الاین ټو الاین آیکن ټو گریډ، دا بیا څه کار کوي؟ فرض مثال هر آیکن په خپل خانچو کې سره ږدي، او هر آیکن یو پر بل سربیره هم سره ږدي، خو اوس یعنې نه سره ږدي، صحیح دی؟ زه غواړم چې کښېږدم، نو تاسو راسئ د ده څخه دا چک مارک ایسته کړئ، اوس ایښول کیږي. دا وینې راسه دا به ایسته کړو دا چک مارک، نو اوس راسئ وینې، دا صحیح شو، وینې دا ایښول کیږي، صحیح شو، وینې څونه سره نږدې هم کښېښول شول، خو زه نه غواړم چې داسې دې سره کښېښول سي، او یو دې په خپل خانچو کې سره کښېښول سي. نو تاسو راسئ په الاین ټو گریډ، الاین ټو گریډ باندې کلیک وکړئ، خو اوس نه سره ایښول کیږي، هر څونه چې سره ږدي وینې نه سره ایښول کیږي، صحیح شو، مشکل خو نشته. بل لزو شو ډیسکټاپ آیکن، دغه آیکنونه خو اوس ماته ښکاره دي، زه غواړم چې دی پټ کړم یا هایډ کړم، نو تاسو راسئ پر شو ډیسکټاپ آیکن باندې کلیک وکړئ، وینې اوس پټ شول، نشته، نه ښکاره کیږي. زه غواړم چې بیرته ښکاره کړم، نو تاسو راسئ پر شو ډیسکټاپ آیکن باندې کلیک وکړئ، وینې دا دې بیرته ښکاره شول. بل رزو شو ډیسکټاپ ګیجټس، ګیجټس ته به راسئ، داسې مانځ داسې یو څو دانې سی پی یو میټر هر شی چې راخلئ تاسو دلته راسئ کښېږدئ. اوس زه غواړم چې دا پټ کړم، نو تاسو راسئ شو ډیسکټاپ ګیجټس باندې کلیک وکړئ، وینې پټ شول. بیرته غواړم چې ښکاره کړم، نو تاسو راسئ په کټ پر شو باندې کلیک وکړئ. زما کمپیوټر اوټو ډرایور غواړي، نو په دې خاطر نه سره شو کوي، صحیح شو. زه بیرته نه زه نه غواړم ټول راسم. بل رزو سورت بای ته، سورت بای اول به راسم، زه به راسم دی راسه پر کافی باندې کلیک وکړه، راسه پیسټ پیسټ صحیح دی. او بل راسه زه غواړم چې دی رینیم کړم د چیش په نامه سره، د ای په نامه سره، بیا راسه پیسټ کړه دغه یو ځل، بیا راته پیسټ یې، بیا راسه دی رینیم کړم، دا پلا د بی په نامه سره رینیم کړم، بیا راسه تاسو بیا را پر پیسټ کلیک وکړه، دا پلا بیا هم رینیم کړم د سی په نامه سره، صحیح شو. دا اوس دغه سوال دا ویډیو زور ته وایم، همدا ماته د نیم په اندازه سره منظم کړه، وینې د نیم په سره منظم شول، صحیح شو. وینې احمد تاسو ته یو سوال در پیدا کیږي چې زما کمپیوټر اوټو ډرایور نه غواړي، داسې اوټو ډرایور غواړي، نو ډېر څه مشکل په دغو دوو آیکنانو باندې کار نه لري دی، ځکه چې دا د سیسټم آیکنونه دي، د سیسټم چې دا وروسته موږ وایو په دغو چې کله چې هغه آیکنونه دا سره منظم کوي کوم چې زموږ په لاس سره جوړ شوي، لکه دا وینې دا خو زموږ په لاس سره موږ دلته راوړي دي، او دا هم دغسې دي، وینې داسې اے بی سي، وینې دغسې منظم دي. یا فرض مثال د سایز په اندازه سره زه غواړم چې دی منظم کړم، د هر یو د سایز په اندازه اے وای اے تر ټولو ما نسبت و بی ته اے وختي راوړې ده جوړه کړې ده، او نسبت و سی ته بیا بی مخته راوړې ده، او
سی سو داسې ار یو داسې جلا جلا بل راځو ایټم ټایپ دا د څه کار کوي فرض مثال زه اوس راځم دلته به زه دا یوه ویډیو به دلته کښېږدم او دا به دلته کښېږدم راسه دا بیا بل دلته کښېږده دا به راسم زه دلته به کښېږدم او دا به راسم زه به دلته کښېږدم او دا به راسو دلته کښېږدم خو اوس وینه غیر منظم دی صحیح دی زه غواړم چې دا منظم کړم ایټم ټایپ باندې کلیک وکړه ویلې دا ویډیو یې څنګه څلور سره دا منظم کښېښول سولې منظمې سولې او بل راځو سورټ بای د ډیټ موډیفای دا یې خپل په خوښه سره منظم کړي چې هر څنګه دا ویلې دا به دا رقم برعکس یې راته واړوي خو نیمې تر ټولو فکر کوم ښه وي د ریفرش په واسطه موږ کولی شو چې خپل کمپیوټر تازه کړو ریفرش په واسطه کولی شو خپل کمپیوټر تازه کړو او شارټکټ کې اپ پایپ ده بس ده نن ورځ لپاره دومره بس ده سبا فیسټ وایو.